بسم الله الرحمن الرحیم. دوستانو څنګه کولی شو چې د موبایل د لارې نه وای فای کنفیګر کو. نو زه دلته تاسو ته دا وای فای ښیم. دا موږ سره وای فای ده. ټول نه مخکې زه دا وای فای ریسیټ کوم. دلته تاسو ته ریسیټ ښکاري، نو دا به په دې طریقه ریسیټ دا به داسې ونیسئ تر څو دا ریسیټ شي. دا ګورئ، دا د ریسیټ په حالت کې ده تر څو دا ریډي شي او کنفیګریشن دپاره آماده شي. چې کله موږ واړو دا موبایل کې کنیکټ کو، نو دې دپاره تاسو به بیک سایډ د وای فای وګورئ. تاسو ته ښکاري دا لیکلي دي http://tplink wifi.net. دا به ځان سره نوټ کړئ. او بل د وای فای دغه پن کوډ چې دا بیا موږ دلته په دې سره موږ دا کنیکټ کوو. نو دا موږ ځان سره نوٹ کړه. نو دا د راوټر بیک سایډ موږ وکتو، پن کوډ موږ سره ځان سره نوٹ کو، او کوم URL چې و هغه موږ ځان سره نوٹ کو. نو دلته سمپلی به تاسو راشئ وای فای ته. دا tplink AE02 وای فای د موږ سره پن کوډ چې و 54310384. دا به سمپلی کنیکټ کړئ. دا موږ سره کنیکټ شوه، خو لا تر اوسه موږ انټرنیټ سیټینګ نه دی کړی. کیپ وای فای کنیکشن connected without internet. اوس راځو یو براوزر ته به راشو. براوزر کې به ولیکو tplink wifi.net. دا د وای فای بیک سایډ نه موږ راواخلو. دا به انټر کړئ. نو تاسو سره به دا صفحه اوپن شي. دلته پاسورډ بای ډیفالت چې دی ایډمن دی. دلته ایډمن دپاره پاسورډ تاسو کریټ کړئ. زه پاسورډ ورکوم. دا پاسورډ ورکوم. شو پاسورډ. شو پاسورډ. دا پاسورډ لیټس بیګین. نو دا د tplink مین صفحه موږ سره اوپن شوه. زه دلته ځمه ایډوانس ته. ایډوانس کې راځم نیټورک ته. ټول نه مخکې انټرنیټ کنیکشن سیټینګ کوم. موږ سره سټیټیک آی پی ده، که ستاسو ډاینامیک به دلته انتخاب کړئ. 172.20.6.11 دا آی پی ده موږ سره. سبنیټ ماسک دا دی. ګیټ وی دا ده، او DNS دا دی، او سیکنډري DNS دا دی. صحیح شو. آی پی ایډرس مونږ سیټ کو. سبنیټ ماسک مونږ سیټ کو. ډیفالت ګیټ وی مونږ سیټ کړه. پرایمري DNS مونږ سیټ کو، او سیکنډري DNS مونږ سیټ کو. سمپلی په سیو به کلیک کړئ. دا سیو شو. اوس به راشو لین ته. به راشو لین
لین آی پی اډرس چې دی 01 دی، دا په خپل حالت پرېږدو. ډي ایچ سی پي سرور ته به راشو. ډي ایچ سی پي سرور 192.168.0.100 نه تر 199 پورې دی، صحیح دی. او راځو وایرلیس ته، وایرلیس سیټینګ کو. دلته به خپل وایرلیس ته وای فای ته به یو نوم انتخاب کړي. زه دې ته نوم ورکوم بروکرز انډرسکور یونین. دا او سیکیوریټي دا صحیح ده. او پاسورډ ورکوم دا پاسورډ مې ورکو. دا سیف کو، دا سیف شو. او ډبلیو پی ایس، دا ډبلیو پی ایس نو پاسورډ مونږه چینج کو. دلته زمونږ وای فای ډسکنیکټ شوه. نو دلته مونږ تاسو ګورئ بروکر یونین د وای فای نوم چینج کو، بروکر یونین شو. او دلته مونږ پاسورډ ورکړی 61848400. نو دا د تاسو ته پاس ښکاري چې زمونږ وای فای کنیکټ شوه او انټرنیټ هم کنیکټیویټي مو شوه. دلته وګورئ تاسو ته اوس ښکاري کنیکټډ، دې نه مخکې کنیکټډ ویداوټ انټرنیټ، اوس کنیکټډ شو. نو زه واپس دلته سیټینګ ته راځم. ډبلیو پی ایس پاسورډ ورکئ. پاسورډ زمونږ و، دا پاسورډ زمونږ لاګین کنفلیکټ. نو دلته زه واپس راځم ایډوانس ته. ایډوانس کې راځم وایرلیس ته. ډبلیو پی ایس ته به لږ ویټ وکړو. دا ډسیبل صحیح دی، دې سره کار نه لرو. ایډوانس سیټینګز ته راځو. وای فای کوریج 100% صحیح دی. دا به سیف کړو. دې ته به ویټ وکړئ تر څو دا 100% کمپلیټ شي. نو دې ځای نه زه لاګ اوټ کېږم. دا زمونږ د وای فای کنفیګریشن و د موبایل د لارې نه. ډېر ایزي او ډېر اسانه طریقه ده. نو تاسو ته ضرورت نشته چې کمپیوټر سره کیبل کنیکټ کړئ، د وای فای سره کیبل کنیکټ کړئ. سمپلی بس بغیر د کیبل نه، بغیر د کمپیوټر نه تاسو کولی شئ چې په خپل موبایل کې هر قسمه وایرلیس راوټر یا وای فای کوي. نو تاسو کولی شئ چې د هغې کنفیګریشن وکړئ. نو د ویریفیکیشن، د انټرنیټ ویریفیکیشن دپاره زه راځم دلته د یو آر ایل کې ګوګل ته ځم. دا دی، دا ګوګل شو. امازون. نو دا زمونږ د انټرنیټ ویریفیکیشن ده. نو مونږ سکسیسفولي خپله وای فای کنفیګر کړه. او دا د وای فای د کنفیګر کولو طریقه وه. د کتو نه هم ډېره مننه.